دی وکو د بدر منیر نه به راونی سو په جانگیر خان به ختم کو او داسې سوچ مکوي چې زه دلته ناستیم ز ډیر زبرګم ته چې باسر ګرځیدلې نه وي او زما د ګرځیدنو له علاوه ته زما قدر کې ته زما عزت کې الله د ستا عزت وکي الله د ستا عزت وکي خدا خبره ده حدیث شریف دی چې را چا سره چې ګرځیدلې پاسیدلې نه وي د خو او بدو به ذکر نه کوي دغه انسان خو نه خخوي خخوي بد بد وي د چا بد رد مو وایا کنه نو بیا راځي ګلوزیر خان ګلوزیر خان وایي چې والا السلام علیکم وعلیکم السلام خاد آباد او سلامت اوسې ګلوزیر خان سمیع الله خان وعلیکم السلام سمیع الله خان خی جوړی په خیر صحتونه دی خدي نو بدر منیر د خلې وینا ده زما یارانو ستاسو خپل کومنټونه کوئ که چانه چې د چا کومنټ مانه پاتې کیږي نو بخنه تر راته کوئ د بدر منیر د خلې وینا هغه و چې ما به مطلب دا دی چې د سټوډیو ته ډیر زړه کېدو او زه به مطلب دا دی چې سټوډیو ته تلم راتلمه خو آخر پکې ما ته چانس ملاو شو په سټوډیو کې راته دا کیمره په لاس کې راکړله نو ما به دا کیمره ګرځوله جمی رنګو خټک صاحب ډیره مننه خټک صاحب خاد آباد او سلامت اوسي نو بدر منیر به کیمره ورپسې ګرځوله یوه داسې ورځ راغله چې هلته خو د پښتو مختو فلمونه نه وو طاهر خان ډیره مننه ورک یې جان باچا ورک نه یم ګل وزیر صاحب همدلته یو کارم کوو روزګارم کوو او د خیر سره تاسو سره به لایفونم کوو نو چې ما به کیمره ګرځوله نو مطلب دا ده چې یو داسې ورځ راغله اکرام الله وایي چې هلو جی هلو جی ډیره مننه طاهر سعید ایون طاهر سعید ډیره مننه بسیط ترین جان باچا څنګه یې خاد آباد او سلامت اوسې طاهر سعید گرد که هر څه بلا دې لیکلی وي کامران پٹھان وعلیکم السلام کامران پٹھان اکرام الله هلو جی ډیره مننه اکرام الله تھینک یو سو مچ خاد آباد او سلامت اوسې للا دا یو مسافر پته نه لګي یو مسافر تا سره مخامخ ناست دی که یو مسافر نشته که یو مسافر نشته نو بل مسافر خوشته بس دا هر چا خپل پرسنلیټی دی د هر چا خپل کار دی او خدای د په هر چا باندې اسانتیا راولي دا به کوو نو خبره به مختصره کوو رازو درته دې خبر ده چې په دې خبره ډیر خلک غږیږي هم نو بدر منیر پروډوسر سره مخامخ شو بدر منیر پروډوسر ته وویل چې ته داسې کار وکړه چې آپ اس طرح کر لیجیے کہ آپ ایک پشتو فلم کیوں نہیں بناتے خبر واو رہے آپ پشتو فلم کیوں نہیں بناتے پروڈیوسر تو ہوئی چھ بھائی جان پشتو فلم کون دیکھے گا پشتو فلموں میں کیا ہے پشتو فلموں میں ہم کیا شو کریں گے نگورا دا پختنوں نا دونا مطلب دا دے چھ التا خلق کو دا سے آگے کو لے چھ پختون الان کی پختون الحمدللہ تاریخ لری پختون الحمدللہ یو شان دے پختون داسې خلکو ته ماتې ورکړي دي داسې خلکو ته ماتې ورکړي چې څوک ځان ته څه وایي و چې بھائی جان پښتو فلم کون دیکھے گا بدر منیر ورته و چې ولې کیوں نہیں دیکھے گا کراچی میں لاکھوں لاکھوں پٹھان پڑے ہیں مردان میں جاؤ سوات میں جاؤ پشاور میں جاؤ افغانستان تک دبئی تک کتنے لوگ کتنے پٹھان پڑے ہیں آپ اس طرح کر لے پروڈیوسر تو آپ اس طرح کر لے کہ آپ ایک پوشتو فلم بنا کے دیکھ لے ازمائیے نو دا خبر ہے پروڈیوسر تا خوان بر کو نن سا پروڈیوسران خو دا پیسو والا دی کنا دا پیسو والا چی چر تا پیسا گوری او دا پیسا دیر ظالم شاید ہے چی پیسی تا سوک ٹنگی دے نشی خو یاد لرے چا ہم پیسی کبر تا ندی ویڈی پا دے لاس پا لکنو پا ملیون را غلی او تلی دی شکر دے چې ځان هم روغ دی په صحت روغ دی صحیح ده زما رونو و چې پښتو فلم کون دیکھے گا بدر منیر ورته و چې پښتو فلمو کا انشاءاللہ یہ ایک دن ہوگا کہ آپ خود دیکھ لیں گے کہ کتنے لوگ دیکھے گا و چې چلو سٹوری و چې سٹوری میں لاؤں گا د بدر منیر خلی خبر ہے چې سٹوری تا خود ٹیم ملاو شو نما منڈی شروع کر لی
کتابونه مې را پیدا کو آخوا دیخوا آخوا دیخوا تر سو چې یوه کیسه مې پیدا کړه چې د یوسف خان او شربانو کیسه تیره شوې وه. نو دا کتاب مې راوړو, دا مې پروڈیوسر ته واچوړو چې یہ لو سر یہ کیسه ہے اور لکھا بھی اردو میں ہے. بولے چې پاکستان کے خود جب ٹول اردو آ ہر سب اردو لکھلے کی پختون غریب خود دلتا مطلب غرد دے چتر او سپورے پیخور کی دمر یونیورسٹی دی دمر اسکولوں دی پختو جب نشتہ پختو جب نشتہ خو اوس پکی لگا راغ لے دا نو دا کتاب چې پروڈیوسر ته خود لے پروڈیوسر ورته نی چې واہ صحیح ہے بالکل دا ودر د خلی خبر چې لینے جوڑ کو کتاب واغستو کسان راوستل اب ادر تے ہوئی چی دا یوسف خان بسوک بھی چی لینڈ کی ادرے گئے سو سو زوانان را پیدا شو پختانہ را پیدا شو پنجاب را پیدا شو نو مطلب پدے کے ٹول لینڈ ادر اول اب دا قصہ خو بدر صاحب شروع کرے وا اور بدر صاحب ہم پدے لینڈ کے ولاڑ دے دا بدر صاحب دا رور دخلی خبرہ چما بد اخبل رور تے کتما تا بخاندار آلا خو په یوه مې تمه ورنه کېده چې زما رور داسې تک سپین وو سور سپین لکه انګریز. نو ما وی چې ودرېږي چې پروډوسر اوس څه کوي. نو د دې نه مخکې چې دا لینډ جوړېږي پروډوسر دې بدر صاحب ته ویلي دي چې داغه شربانو به کوم ځای نه پیدا کړو دا خو هم پښتنه. نو بدر صاحب د خولې خبره چې ډېرې منډې مې وکړلې چې په کورس کې یوه جینۍ پیدا شله یاسمین خان یې نوم وو چا راته وو چې دا پښتنه ده. نو پښتنه ده و چې یاسمین خان ته ورغلم چې جینۍ ته پښتنه یې. یاسمین خان راته وی چې آو ته څه کوې و چې زه خو د اردو فلمونو د پاره دلته کورس مورس کوم و چې راته ووی چې ورته ومې وی چې پښتو فلم جوړېږي ته به پکې ایکټره وې خوښه دې ده. جینۍ راته وی چې ماښام به زه درته وایم. چې ماښام شو جینۍ راغله چې آو ما ته اجازت دی زه به یم. نو چې دلته قطار ودرېدو پروډوسر ګرځي چې یوسف خان پیدا کړي دا مه هېروئ چې پښتانه ټول ښکلي دي. د پښتنو په رنګ ځوانې د پښتنو په رنګ قوم دنیا کې نشته. خو چې پروډوسر راتلو د هیچا خواري چې کم ده دا اوبه نه وړي. خواري کوئ خواري دې ولاکه اوبه یوسي خو چونکې لږ ټایم به پکې تیر شي. پروډوسر راتلو بدر منیر په مټې لاس کېښو چې آپ هی یوسف خان هو آپ ہی یوسف خان ہو. دا پختو فلم شروع شو یوسف خان شربانو شروع شو ډیر په کمو پیسو چې په هغه وخت کې 1,00,000 روپۍ ډیر زیات اماؤنت وو. 1,50,000 روپۍ به دې فلم ولګېدې. دا فلم جوړ شو دا فلم میډیا ته راغلو. بدر صاحب لاړو خپل کلی ته فلم ریلیز شو. بدر صاحب یو کس ولېږلو چې پېښور ته لاړ شه کېدای شي سینما کې زمونږ فلم ولګي یوسف خان شربانو. نو یوسف خان شربانو فلم چې ولګي ته لاړ شه فلم هم وګوره وګوره چې خلک ورځي که نه. نو الک لاړ دی پېښور ته په سبا الک راځي چغې وخې چې بدر صاحب ویل چې ها څه چل دی و چې سوپر سټار په فلم باندې سرونه ماتی. نو هغې نه پس د بدر صاحب دبدبه شروع شوه. پروډوسران ورپسې راغلل چې راځه را به شو دې خبرې ته چې هغه بدر وو هغه فلمونه وو. د بدر صاحب خبره چې ما ته به ټوپک لاس کې راکو زه نور نه خبرېدم چې وروسته پښتنې ګډېږي که پنجابۍ ګډېږي. خو زوم او یاسمینه وه موږ ته به خپل کرکټر راکولو موږ په هیڅ نه خبر. نو دا فلمونه چلیدو چې 2008 کې بدر منیر وفات شو لاړو د دنیا نه. نن زمونږ د فلمونو بنیاد چې کم ده داسې پروډوسرانو ته په لاس ورغلی داسې پروډوسرانو ته چې د پښتو یې جړې وویستې د پښتو پښتې یې ورماتې کړې. تاسو سوچ وکړئ که نن سبا فلمونه د پښتنو فلمونه د پښتو دا ستوری دا ماشومان ګوري نو تاسې راته دا ووایئ چې هر ځای کې به یو جهانګیر خان او مطلب دا یک پلانکی خان پیدا کیږي او پینچه به یې اوچته نیولې وي ټوپک به یې لاس کې اغوستی وي نه به مور پیژني
نه به لحاظداري د چا پیژني نه به بله پیژني. نو نن سبا زموږ معاشره زموږ پښتو زموږ پښتانه دې حد ته راغلي چې د پیسې دپاره هر څه کوي، د پیسې دپاره هر څه کوي پښتانه. نو دا فلمونه چې نن سبا کوم جوړیږي، دې فلمونو زموږ معاشره زموږ پښتو تباه او برباد کړه، غرق کړه. نو موږ دې خلکو ته خواست کوو چې یخلکا آخر تر سو پورې به تاسو داسې کوئ. دا دنیا چرته ورسېده؟ دا خلک کوم ځای ته ورسېدو؟ دا ملکونه کوم ځای ته ورسېدو؟ نو تاسو لاړ شئ، مطلب دا دی چې جینا کیرا ټولې کوي، هغه د پنجاب دی او که د صوبه سرحد دی که هر ځای دی، ټوله ستوریم. آیا تاسو چرته کتلی دی چې پښتون یوې جینې سره ګډیږي؟ تاسو چرته کتلی؟ پښتون خو په عزت مړ دی، پښتون خو په عزت باندې، مطلب پښتون دی، د پښتو نامه چې کومه دی، دا د عزت دی، دا د عزت دی. پښتون جوړ شوی د عزت نه دی. پښتون ډیره ماتې خلکو ته ورکړې. نو دا خبره خو ډیر عجیبه خبره ده، ډیر غلطه خبره ده. مطلب دا دی که نه چې ولا پښتون سره زیاتې کیږي، پښتون ډېرې ځامې ماتې کړي، پښتون ډېر زیات غیرتونه کړي. تاسو به پېژندو الیگزانډر دی گریټ. الیگزانډر دی گریټ څوک و؟ ټولې دنیا ته شکست ورکړی و، ټولې دنیا ته شکست ورکړی و. الیگزانډر دی گریټ نامه لري. چې کله الیگزانډر دی گریډ راورسېد افغانستان ته، چې په هغه ټایم کې پاکستان نو، دا زرګونو کلو خبرې دي، افغانستان ته راغلو، غوښتل یې چې افغانستان ونیسي. چې لیدلې دي دا غټې غټې پګړې، دا غټې غټې تورې، دا لباسونه اوږده اوږده، دا پښتانه الیگزانډر څومره کوشش کوي، الیگزانډر وروستو روان دی. الیگزانډر چې څونه کوشش کوي، الیگزانډر وروستو روان دی، حملې پرې زیاتې دي. د الیگزانډر مور چې کومه وه، دې چیټی راواستوله الیگزانډر ته چې وزویا، تا خو په هر ځای کې، مطلب دا دی چې حمله کړې ده، بری دې کړی دی، تا چې هر ځای کې حمله کړې ده، بری دې کړی دی. دا اوس ته په کوم ځای کې ګیر یې؟ چډو نه دی حال شته، نه دی احوال شته، او داسې اورم چې ماته خورې. نو الیگزانډر خبرې څه ورته ویلي؟ الیگزانډر ورته ویلي چې مورجانې، زه داسې ملک ته راغلی یم، زه داسې ملک ته راغلی یم چې د هرې مور نه یو الیگزانډر پیدا شوی دی، د هرې مور نه یو الیگزانډر پیدا شوی دی. نو زه به کم ته غیږ ورکوم، زما پرنګ الیگزانډر خو دلته ډیر زیات دی مورې، زه غواړم چې زه واپس درشم، ما خو دلته ماتې وخوړه. نو پښتانه داسې پښتانه وو، او پښتانه داسې پښتانه دي، پښتو داسې دی. چنګیز غونته سړی کومو ځایونو ته ورسېده، څه څه ونه کړل، زما وستا پښتنو کې ماته وخوړه. ویل چې هرې مور نه یو الیگزانډر پیدا شوی، زه به چاته غیږ ورکوم، زه به چاته غیږ ورکوم. نو خبره داسې ده ځوانانو، چې زموږ دا ژبه، دا کلچر، دا ډېر ښکلی دی، ډېر ښکلی دی. پکار دی چې موږ په خپل کلچر کلک ودرېږو. دا کیسې دا ورکې کو، چې د کمې کیسې مطلب دا دی چې مونږ او تاسې کې روانې دي، چې لر او بر، لر او بر، لر او بر. پخوا به په شناختي کارت کې هم لیکلو چې بورن افغان، قوم افغان. نن چونکې داغسې حسابونه شروع شول، حکومت، زه ورته حکومت څه کوو؟ سیاست، سیاست خو مطلب دا دی چې بالکل
سیاست باندې خو ټوله دنیا چلی، سیاست باندې ټوله دنیا چلی، خو سیاست خو دی خو دروغ کنه، سیاست خو دروغ دی. نو زه به ته خو یو عوام یو، زه به ته په حکومت څه کوو که حکومت د یو خلاف دی د بل خلاف دی؟ ګوري نه چې دا مطلب دا دی چې کله د اوټونو ټایم راشي لکه توسن سپی داسې راځغلی منډې وهي د کورونو ته، له اوټونه راکا له اوټونه راکا له اوټونه راکا، منډې به وخي چې کله یې وګټي ته وخدای چې ته بیا د هغه دروازې ته ورتلی شي، ته وخدای چې ستا فریاد بیا څوک اوري، ته وخدای چې تا ته څوک بیا اپایټمنټ درکوي. نه، نه درکوي. دا هر سړی هر کرسی چې کومه دی زمونږ او تاسو په ملکونو په معاشره کې د نفس ښکار دی، چې کله په کرسی کېناستو بیا د خوار غریب غم نشته، بیا د کوسی جوړولو د ویلې جوړولو غم نشته. نو چې دا خبره شته نو بیا ولې مونږ دې خبرې کې داسې مطلب ډفرنس راولو چې یاره لر دی او بر دی، لر دی او بر دی؟ که نه، لر او بر نشته. درته د الیگزانډر خبره مې وکړله، چا څوک و؟ یو قوم، مونږ ټول یو شی یو، د خالد المسیح د ابدالي المسیح یو شی یو. مونږ په کار دی چې دا کار ونه کړو. باقي پاتې شو د فلمونو خبره، د پښتو فلمونو. د خدای دپاره مه د خپلې پیسې پرې خرابوئ او خپل ماشومان ترنه ساتئ چې نه په ټي وي ګوري، نه مطلب دا دی چې په نیټ ګوري، ځکه چې دا زمونږ کلچر نه دی چې دا کم پروډوسران نن سبا لګیا دي دا فلمونه جوړوي. دا زمونږ کلچر کې اډوشته دي نه، زمونږ په دین کې خو پرېږده چې اډوشته دي نه. او دویمه خبره، ما او تا کې نن سبا یو څه شی راغلی ډېره غټه ګناه، زما او ستا کتاب کې خو واضح لیکلی دي، ثابته ده چې سجده صرف الله ته کیږي، سجده صرف الله ته کیږي. نو نن ولې ما او تا کې داسې خلک راغلي چې یو ژوندي انسان نه پیر او مرشد جوړ کی، پیر او مرشد ته نه جوړ کی، یو ژوندی یو عام انسان چې پیر او مرشد ته جوړ کی او هغې ته ورنږدې کیږي او هغې ته سر ټیټوي، هغې خپې ښکلوي او لاسونه ښکلوي. الله اکبر. زلزلې به نه راځي، طبعی به نه راځي، بې اتفاقي به نه راځي. ای چې په کور کې دی، په غوجله کې دی، چې یوه غوا مردارګي وکړي بیا ټولې غواګانې یادیږي چې دا ټولو غواګانو دا کار کړی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په وخت کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم وفات شوی و، نو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ به وی چې د تلوار به سر اوچت کو چې ما ته څوک ونه وی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفات شوی دی. نو دې کې مطلب دا دی چې بل یو صحابي چې په جمع کې دې ډېر لحاظ کولو مانې نامه هېره شوه، خدای تعالی دې زما غاړه نه بندوي، آ په جومات کې اوچت شوی د هغه ته پته وه چې حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې کوم دی که نه داسې جذباتي شوی دی چې ما ته څوک ونه وایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه تللی دی که نه. نو هغه اوچت شوی دی چې یه خلکو که څوک نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عبادت کوي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو وفات شوی، که څوک الله ته عبادت کوي الله ژوندی دی، الله به ژوندی وي. نو دا خبره په هغې باندې ډېره ښه لګېدلې وه، ویلي چې آو بې شکه چې عبادت او سجده صرف الله ته کیږي، انسان ته نه. یا خلکو، مونږ او تاسو باندې به قهر نازلېږي، عذاب به راباندې راځي که چېرې تاسو سره نږدې داسې خلک وي چې ورزی پیر او مرشد ته سجده کوي او د هغه لاسونه او خپې ښکلوي. نو هغه ته نصیحت وکړئ چې ته تباه یې، ستا فیملي تباه ده، ستا بنیاد تباه یې نه روان دی، ځکه چې دا کار چې کوم دی دا صرف الله ته کیږي، انسان ته نه. زما او ستا په قوم کې
نن سبا داسې خیلونه را پیدا شوی دي چې زما وستا دین کې خوار دا خبرې شته دي نه چې په خلاف هم روان دي او په نامې به ځان ته وایي چې مسلمان. زیارتونو په قبرونو مونږ پریوزو، انسانانو ته ګلونه ور اچو غاړو ته، او بیا راځو لکه سپي غونته سر ورته خم کو، سری تسلیم خم د هغه خپو ته پریوزو. و تبا و برباد نشه، په تبعی روان یې، ته په کومه لار روان یې؟ د پښتون یو شان ده، یوه نامه ده، پښتو دې چرته ورسوله؟ تا پښتو کوم ځای ته ورسوله؟ داسې خلک که تاسو ګورئ نو تاسو به انشاءالله تعالی د جنت خوند ګورئ که داسې خلکو ته نصیحت وکړئ چې ته په کومه روان یې چې یو انسان یو بلماز شی هلته ناست دی، تا ورنه پیر او مرشد جوړ کړی، د هغه خپو ته ټیټیږې، د هغه خپې ښکلی، هغه ته سجده کوې. والله لازم چې ما او تا انسانیت زده نوکو چې د زموږ دین کې اولترینه خبره اخلاق چې دا زده نوکو کنه. والله که دې الله وبخښي که په الله دې یقین وي، که په الله دې یقین وي، والله که دې الله وبخښي، اخلاق چې تا ته چا زیان نه ده در رسولی، تا ته چا نقصان نه ده در رسولی، تا ته چا بد رد نه ده ویلی، ستا په دې جبه ناپاکه خبره پرته ده چې د ناپاکه خبره ته په کم ډیزاین مطلب دا ده چې خلکو سره شیر کې. ناپاکه خبره، نا اهله خبره، دا زما او ستا په جبه ډېره ذره اوچتیږي، او خبرې چې د نا اهله خبرې او د غلطې کنځلې انجام څه شی ده؟ اخلاق زده کا. که تا ته په غیاب کې چا کنزل اکړل، تا ته په غیاب کې چا کنزل اکړل، ته حوصله ځایي وکا، تا ته به الله اجر در کوي. درویشت کاله مې وشو په امریکا کې، ما چاته غلط خبره نه ده کړې، ما چرته غلط کار نه ده کړی، په درجنو درجنو شرابونه خرڅېږي، زما استا په ملک خلک ورپسې مري، په زرګونو روپۍ ورکوي اسکی، ما د پاره درې ډالره دي، زه چرته ور نږدې شوی نه یم، ورکوک شوی نه یم، الحمدلله الله مې دې وساتي. نو په ځان یقین لرم، ځکه په لایف کې دلته کینم، تا سره خبرې شیر کوم، که زما ستا مشورتیا ته دونه ضرورت هم نشته، ما دې د الله په قانون کې الله مشهور کی چې زه په خو انسانانو کې راشم. بیا خو په مونږ باندې فخر پکار دی چې مونږ چې چرته غلط شی وګورو بیا تاسو سره شیر کوو، مونږ ستاسو ویډیو وګورو، مونږ ستاسو کارنامې ګورو. د شپې دوه بجې دي په میدان کې ډمې ګډیې لګیا یې، د چا خویندې میندې ګډیې او پیسې پیشندې، دا څونه لوی عذاب دی. زه په امریکا کې ناست یم، یو آزاد ملک، په ما دلته جذبه راځي، اور علم، اور علم چې ته ولې داسې کې پښتونه. ابیګامې مې یو متل کړی و کوټیوال سره په هغه کې ومه لایف کې، ما چې ادم ته د ادم نوڼه ګډیږي، د ادم زامن په دغه خوشحالیږي. دا خو 15 منټه خوشحالي ده وایي کې، او بیا پې لایف هم راشي، موبایل هم پټینګ کې، بیا خلکو تم خې چې خلکو خوند والی، بیا درته لاندې بړواګان لیکي، بړواګان چې ولا ډیر خوند کوي، بد کار خو خود خوند کوي. ګوره لاړ شه دلته، که په دې زموږ د سټورونو کې دا مطلب دا دی چې قسمه قسم غوښې خرڅېږي، قسمه قسم مطلب غذاوې خرڅېږي، آرامې دي خو چې وی خورې ډېرې خوږې دي، آرام خو وی خواږه، آرام خو وی خواږه، بزه ورته به یې خورونو. او چې بیا لایف راشي، بیا نصیحت ورته وکړه چې وروره دا کار مه کوه،
دا خلک دا ډمی ګټي د شپې دو بجې دی عذاب پر اخور ده نو ته ولې د نور خلکو غاړي ته دا عذاب اچې چې ته مطلب ډمو ته دی کیمرا نیولې ده او نور خلک په عذاب اچي بیا هغه سړی چې ته ورته نصیحت وکړي پښتون دی کنه بیا درته وایي چې ستا خور او مور ستا خور او مور او ته داسې او ته کنجر یې او ته داسې زما د نشه خرابه کړه بیا درته وایي چې زما د نشه خرابه کړه و پښتنو پښتون ته نصیحت کول پښتون ته ښه خبره کول عذاب ده د خپل خور او مور لوپټي وستل دي بهر ډیران ته راغورځول دي هلکه تا ته خو ما بده خبره نه ده کړې چې هغه جاهلان خو د شپې یوه بجه ده دا ډمې ګډوي په دې میدان کې د لوټونه دي چې پیشنی تا د خدای هلاک کې تباه برباد شي دا لوټونه چېرته خوار غریب ته ورکه چې خلک مطلب د لوږې مري هدایت دعا به درته نه کوم نوره ته غرق شي چې دا کوې خو دا لوټونه خو په مه ویشوه دا لوټونه خو چېرته خوار غریب ته ورکه ګاونډ کې به دي مالت کې به دي خپلوانو کې به دي دې ته ولې نه ورکې نو په مونږ فخر ولې نه کېږي چې مونږ دلته په دې ملکې پراته یو مطلب تر اوسه پورې مونږ کلب قدرې نه دی کتلی او چې ښه خبره در سره شیر کو بس بیا کنزل خورو کوئ کوئ کنزلو ته زور ورکوي زمونږ خور مور ته څوک نه شي رسېدی الحمدلله مونږ هم پښتانه یو بیا مسلمانان یو خو خپله خوله به مرداره کې ته کنزل وکې بل کنزل درته وکې تا وغې کې فرق څه شو ته چې ما ته خوله خوځوې ته چې زما نصیحت پورې خندا کوې ته چې زما مطلب دا چې په خپل پرسنلیټي چې کومه دی په خپل پرایویټ کارونو کې ګوتې وښې ته نشي رسېدی هغې ته خپل کار خپل وي اوس د خدای نه یره وکړو په کار دې د الله نه وویرېږو دونه خبرې هم در سره وکړلې چې دا سپکه خبره دا مه کوئ بس چې کم محفل کې داسې حال روان وي دا خو زما ستا دین خبره درته کوو که نه نوره خو دنیا خو هغه د مطلب دا دی چې څه څه کوي بس چې خلک هر څه کوي زه ورته به یې کوو نو چې یو ځای کې محفل داسې محفل ګورئ دا ښه خبره ده چې تې وځئ درته وایي چې دا حرامو خو خوند زیات وي د نفس خواهشات خو داسې وي که نه چې چېرته خوند ګورې به ور دیکه کوي دی خوند کې خو به هم لږ رنګ ګورئ که نه چېرته حلاله روټې چېرته حرامه روټې چېرته توبه نه اوس بلا خدای هم دې معاف کړي پردی ښځه چېرته خپله ښځه د خپلې ښځې قدر نه وي ښځه به یې وي په کور کې به دې ښکلې ښځه ناسته وي او ته د اوس به ځې مطلب دا ده چې هلته پردو خویند نونو پسې به ګرځې زما ستا په معاشره کې دي ورور جانه خفه کېږئ به نه خو ستاسو خو عادتونه دي چې تاسو مطلب دا ده چې کنزل وکئ سپکې خبرې وکئ ځکه چې درته حق وایم حق چې کوم دی تریخ وي د حق زور خو هر څوک نه لري د حق زور هغه خلک لري چې چا کې عقل وي عقلمند افسوس چې زه ورته د ایجوکیشن نه پاتې یو که ما ورته ایجوکیشن مکمل وایو بیا کلم چاته سپکه خبره نه کوو کلم چاته سپکه خبره ولا کوو افسوس چې ما ورته کې علم نشته د خپل دین نه یو خبر نو سپکه خبره خو څه باک نشته د سپکې خبرې د سپکې کنزلې د سپک کار د غلط کار ځکه چې ما ورته خپل دین ناواقفه یو علم نشته پنځم لسمه پورې مې زوی تعلیم وکړي پلاره زه خو نه وایم خامه وایه بچی ازه کار کوه چېرته بورډ کې کار کوه دا زما اوستا زور ده ډیر خلک به وایي چې ولا امریکې ته به څنګه لاړ شو کینیډا ته به څنګه لاړ شو خپله نامه به نشي لیکلی نو امریکې کینیډا ته چې راځي خو پکار ده چې تا سره څه ایجوکیشن وي که نه پکار ده چې تا انګلیش زده یې په کار چې دنیا څه معاملاتو نه خو خبر وي که نه ته ناستې پاکستان کې ته ماته میسیج کوې چې ته مونږ ته ویزه وکړه دا ویزه داسې اسانه ده دا څه دوبۍ دی چې بس هر پښتون به ورخوشي وي یا عرب دی چې هر سړی به ورخوشي وي په ځان کوشش په کار دی علم په کار دی بیا تعلیم په کار دی او دې سره سره اخلاق په کار دی که یو کس تا ته رد بد وایي ته ګزاره وکړه
او که تاته رد بدنوی تاته د نصیحت او د صحیح لارې خبره کوي نو ته دغه خولې ته څوک گزار مه ورکوه، دغه خوله مه ماتوه، الا بستا کامیابی راځي. وعلیکم سلام هارون جانی صاحب، ډیره مننه، خاد آباد او سلامت اوسه. کومنټونه ډیر کم دي، کسان زیات دي. نن هم تاسو سره دا څو خبرې شیر کړې، که مانه څه غلطي شوې وي نو معافي کوئ. او چونکې سلامت اوسه سراج خان هم ډیره مننه، قاسم پی اے کی فوجی ډیره مننه، خاد آباد اوسه. جاوید جانی ډیره مننه، متجاب شیر غازی ډیره مننه، خاد آباد او سلامت اوسه. شاہ فیصل صاحب خاد آباد، شاہ فیصل صاحب آباد اوسه، سلامت اوسه په دین دی رحمت شاہ. مستجب خوشحال خیل کا څنګه مستجب خان ډیر مننه، سلامت اوسه په دین دی رحمت شاہ، خاد آباد او سلامت اوسه. خا دا غرالو دا څوک دی، احسان خان، وعلیکم السلام احسان خان. کریم خان وعلیکم السلام. شیرغازی صاحب چرته نسو ناست یو، شیرغازی صاحب ډیره مننه. سید احمد وعلیکم السلام. فواد علی وعلیکم السلام، خاد آباد اوسه. شہزاب خان، احسان خان وای چې څنګه یې خې جوړ، احسان خان خاد آباد او سلامت اوسه په دین دی رحمت شاہ. بل څوک راغو، قسیم فوجی ډیره مننه، خاد آباد اوسه. شہزاب خان وعلیکم السلام، شہزاب خان ډیره مننه، خاد آباد اوسه. الکانو کمون سے غلطی کی گی معافی کوئی، او کمون ٹیٹ جگہ خبر کی گی تاسو کول شی چې زمونږ د خبرې جواب را کئی، کمون غلط کو تاسو را ته سیدا کئی، کمون غلط کو تاسو را ته سیدا کئی، تاسو سره به انشاء الله مونږ مشوره کو. مروت خان وای چې السلام علیکم، مروت خان ستړی مشی، مروت خان خاد آباد او سلامت اوسه. دا غاغه وای دا کندی خان چې چرته یو کم ملکی، چرته هم کم ملکی، هم په امریکا کې، هم امریکا کې دا ټایم غرمه ده ان شاء الله. سید احمد وای چې تاسو څنګه، خاد آباد اوسه. حاجی عزیز وعلیکم السلام، حاجی عزیز سلامت اوسه. نجیب الله چکزای وعلیکم السلام، نجیب الله. شہزاب خان وای چې هاي. احسان خان وای چې بچا دی چیرے دے یہ خان شاہد، ویئر ڈو یو لیو؟ ان یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکا. امریکا نہ تاثر مخاطب امرورا کڈیر خلق مگ نپی جنی، او مطلب امریکا کی اسی کو دلت جوند کو. او بیا راغلو نقیب اللہ، وعلیکم السلام نقیب اللہ. شاکر اللہ، وعلیکم السلام شاکر اللہ. خٹک صاحب دی گریٹ. فیصل خان سلام، سنگے جان بچا، وعلیکم السلام فیصل خان ڈیر مننا، سلامت اوسے. نقیب اللہ وعلیکم السلام، خاد آباد اوسے ڈیر مننا. عمر حکیم، اللہ پامان، اللہ پامان عمر حکیم، خاد آباد اوسے. تاسو کلی خبری کوئی، فیصل خان ڈیر مننا، خاد آباد اوسے. قسیم، تھینک یو سو مچ قسیم خان جی، سنگے. کریم خان خیو، سلامت اوسے. عبدالکریم سلام جی، وعلیکم السلام عبدالکریم. عمان خان سلام جی، سنگے، وعلیکم السلام عمان خان، خاد آباد اوسے. مون شیر، مچ لو فرام پاکستان، ڈیرا مننا. مون سٹار ڈیرا مننا، خاد آباد او سلامت اوسے. نو پدین مور رحمت شاہ، دا خبر ما پمنس کی اوکلا،
اوس په آخر کې هم درته کوم چې الکساندر دی ګریډ یو ډیر داسې کس و په زرګونو کلونو مخکې چې هغه ټوله دنیا نیولې وه، ټوله دنیا چې چرته به ورتلو ځای به نیولو، نو هغه په افغانستان رالو. چې په افغانستان رالو نو چې وی کتل چې دا غټې غټې پګړې دي، دا اوږدې اوږدې جامې دي، دا غټې غټې تورې دي، صاحب دوی سره چې لګیا شو نو الکساندر چې کومه دی شکست په شکست شو، شکست یې خوړو پوه شو. نو په دې کې سایډ ته شو، نو مور یې ورته ټیلیفون وکړو، نه چټي ورته راواستوله چې الکساندر بچای ته خو چې هر ځای ته لاړې لکه اور بیا راغلی، دا کوم ملک ته تللی چې دا پکې بند یې و چې و مور افغانستان ته راغلی همې. خو دلته خو د هرې مور نه یو الکساندر پیدا شوی دی. و مورې په داسې ځای کې خښیم چې هلی هرې مور نه یو الکساندر پیدا شوی دی. نو خبره داسې ده چې زمونږ او تاسو داسې یو غیرتي قوم دی، داسې ښکلې ژبه هم ده. تاسو مهرباني وکئ، تاسو مهرباني وکئ چې دا خپلې ژبې لږې پستې کوئ. چاته رټل رټل جوابونه مه ورکوئ، د چا زړه مه ازاروئ. چاته کنزل په پښتو کې نه، چې په توریانو او په سپینانو کې بد شی کنزل دی په دنیا کې. کنزل دې وجنې هم، کنزل دې په دشمنی هم مړوي، کنزل د خاندان هم تباه کوي. د کنزلو چې کوم ریزلټ راځي بیا بیا ته خپله خیمان وې چې خدایا چې ما دا کنزل نوي کړي. ته به په داسې سړي عادت شوی وې چې کنزل به کې هغه کې به حیا وي، هغه کې به حیا وي. خو ته به سبا په خپلو کنزلو عادت وې، هغه کنزل به ته داسې سړي ته وکړي چې ته به یې پېژنې نه، هغه سړی به ستا بنیاد ختم کړي. بیا به ته وای چې کاش چې ما دا کنزل نه وای کړی، کاش چې ما دا کنزل نه وای کړی. باقی زموږ ډېر ښکلی قوم دی، دې کې تاسو داسې کار وکئ. یو خنک پیژنې خنک چې مینځ کې یو جغرغولی ولګوي، بیا خوروا پکې اچوي، پخ کې خو یو دانه وي که نه، یو جوړ کې پکې مطلب شروع واچوي. نو تاسې داسې مه کوئ چې په یو خنک کې درې څلور پنځه جغرغولي جوړوئ چې هغه هر څه مزه لاړه شي. پښتون یو پښتون، یو کلچر، یو مذهب. زما وستا غیرت به زما وستا په مذهب وي، په دې به ښه ښکارو. صرف اخلاق، اخلاق به دې مخ ته وړي، بنیاد به دې انشاءالله صحیح وي. د بنیاد نه چې ته اخلاق خپل اولاد ته وښیې، ته خپله اخلاق زده کې، تا ته دې څوک کنزله وکړي که نه، ته کنزله مطلب په صحیح جواب ورته وکړه. کنزله وکړه خو صحیح جواب ورته وکړه، په صحیح طریقې ورته وکړه. هغه کې که چېرته ایمان وي نو آب بیا تا ته راځي، آب بیا تا نه معافي غواړي. خو که چېرې ته په کنزلو عادت وې، ته هر چا ته کنزلې کوې، بیا به په داسې بلا واوړې چې پرتوک به په غاړه راوړې. بیا به هم دا خبره وي چې کاش، کاش چې ما دا کار نه وکړی، زه خو یې تباه برباد کړم.